اصل کې په دې فایند اند سلیکټ باندې مون خبره کړې. اوس راځو دی ګوډ سپیشل ته. دی ګوډ سپیشل څه کار دی؟ ګو ټو لارج سپیشل یو خاص دی ته، بس یو خاص دی ته بتا بوزینو. خاص نه مطلب څه کمنټس ته دی بوزم؟ نه کمنټس ته مې بوزه. کوم ځای کمنټس لګي اوس پته نه لګي کنه. زه غواړم چې ته کمنټس ورکما. راشل ته کیو درګه ریویو ټیب ته لاړ شه. دی نیو کمنټس باندې کلیک ک اني کمنټس ته دلته ولیکو. صحیح ده؟ کمنټس ته ولیکو خو دا کمنټس مو آف کړی دی نه. اوس یو کس ته و چې ستا په دې شیټ کې کوم ځای کې کمنټس لګېدلی دی نو ته به لاړ شي فایند اینډ سلیکټ ته به لاړ شي ګوډ سپیشل ته. ورته به ووایې چې ما چېرته بوځه کمنټس ته. چې څنګه زه اوکې کړم زما دا کرسر پوینټر دلته ولاړ دی دا به ډایرکټ دلته لاړ شي. اوس اوکې پوهېږي کمنټس ته واپس پې رایټ کلیک کوم پته راته ولګېده بس ډیلیټ یې کړ دی. صحیح ده؟ ورپسې د فایند اینډ سلیکټ کانسټنټس دی او بل څه فارمولا ده موږ سره. صحیح ده؟ کانسټنټس او فارمولا څه ته ویل کېږي؟ دلته کې چې کله زه دا چیک آن کړم دا څلورونه ورسره آن کېږي، خو کله چې زه دا فارمولا هم آن کړم دا څلورونه ورسره آن کېږي. دې مطلب دا چې دا بهرني دوه چې کوم دي دا د کانټي سره کار کوي او دا لاجیکل د دې سره کار کوي. اول لازم دی نمبر ته دا مې آن که زه ورته سویم په دې ساحه کې دا څومره زمانګ ساحه ده فلحال دپاره. زه ورته چې په دې کې ما ته څه وښایم صرف نمبر انتخاب کړه، نور سره کار مه لره. چې څنګه زه اوکې کړم صرف نمبر انتخاب کړم نور یو انتخاب نه کوم. اوس چې ډیلیټ کوم ډیلیټ کولی شم که هر کار ورسره کوم کوم ورسره. بیا ولاړ یم همدې ځای کې زه ورته یم فایند اینډ سلیکټ ته لاړ شه. ورته څه یم ټیکس راته انتخاب کړ. نو څنګه اوکې که موږ دغه ټیکس انتخاب کړو که زه ډیلیټ کوم او که هر کار ورسره کوم. ورپسې د فایند اینډ سلیکټ ته لاړم ګوډ سپیشل ته. دا دوه خو دې سره کار کوي. فارمولا ته لاړم ما ته وایي چې لاجیکل او ایرر دی موږ سره. دلته سره ما ولیکل چې ټرو، بل مې ولیکل چې فالس، بل مې ویل مساوي لس برابر دی د 5. اټس ا ټرو یا فالس؟ فالس. مساوي لس برابر دی د 10. ټرو شو کنه؟ نو اوس دام ټرو فالس دی دام ټرو فالس دی دواړه یو شانت دي، خو دې کې دا د لاجیک راغلی دا ما په خپل لاس باندې لیکلي دي. نو زه ورته څه یم دا لاجیکل به تاسو وروسته په دې فارمولا ټیپ ته چې کله لاړې لاجیکل فنکشنز دي موږ سره دي کې. نو زه ورته څه یم لاړ شه ګوډ سپیشل ته. ورته یم چې نمبر ته لاړ شه فارمولا ته لاجیک والا ماته انتخاب کړ. څنګه اوکې کړم دا دوه انتخاب کړم دا دواړه انتخاب نه کوي. اصل کې خو دواړه یو شانتي لیکل شوي دي. صحیح ده؟ دا موږ سره ګوډ سپیشل کې د فارمولا کې دا کا. بل ایرر دی موږ سره زه مساوي سل تقسیم په صفر. نو ما ته دا سل څوک په صفر تقسیموي نو ما ته ډیویژن رانګ غلط یو غیر الله کا. نو زه به لاړ شم فایند ان سلیکټ ته. زه چې ما په کوم ځای کې ایرر کړی ایرر ما ته وښایه ته دا ایرر ته به چیک آن به کې اوکې به کې ډایرکټ به خانه ته انتخاب وکړي وایي چې ستا غلطي ده. ورپسې فایند ان ګوډ سپیشل بلینک. اوکې کا ته خو به چې دا خالي خالي دی ولې انتخاب نه کړلی؟ ځکه چې ما اوسه پورې کوم رینج کې چې ما لیکنه کړې زما رینج تر دې ځای پورې دی. هر چې کله موږ په یو اکسل کې څه کوو لیکل کوو زموږ خپل خاص رینج معلوم وي. لکه دا زموږ په رینج کې لا نه راځي چې کله زه دلته څه ټیکس مې ولیکه اوس ورته ګوره او بېرته مې ډیلیټ کړه. اوس ورته وایم چې ما له څه وکړه ګوډ سپیشل ته لاړ شه او ما له اوس بلینک انتخاب کړه. ګوره دا لاندني مو انتخاب کړي ځکه دا زما په رینج کې راغله. رینج هغه وخت کې ستا د راځي چې تا چې کوم ځای کې ټیکس کړ لیکلی هغه ستا رینج دی. بیا ډیلیټ کې ستا رینج کوم هغه راغلی پکې دا خو ډیلیټ دی کومه دی لیکل مې وکړو ډیلیټ مې کړل خو هغه رینج کې اوس هم شته دی. واپس راځم فایند ان ګوډ سپیشل ته. کرنٹ ریجن مونږ سره دی. ما ترجمه انتخاب وکړو زم الی کنټرول انټر مې کړ. دا ما سره یو ریجن شو ځکه په یو کلیک سره ما ټول راوستل. نو زه لاړم فایند ان ګوډ سپیشل. اوکې ټول انتخاب کړ ډیلیټ کړئ ډیلیټ یې کړه چارج کار بیا لاړ شه ګوډ سپیشل ته. کرنٹ ایریا ده مونږ سره ما ولیکل چې 100 200 300 400 500. زه غواړم چې دا ټول جمع شي
او د دې حاصل زه په دې خانو کې راوړم نو دا خانې مې انتخاب کړلې مساوي سم په دې خو پوهېږي که نه دا ټول به انتخاب به کوي کنټرول شفټ انټر مطلب دا شو چې دې ټول حاصل په دې کې هم راغی په دې کې په هر یو کې راغلی خو دې کې یو کار اوس بل دی چې دا 15 ته ډیلیټ کې دا نه شي ډیلیټ کولی یو کین ناٹ چینج پارټ اف any array ته پارټ په یو array کې تغیرات نشي راوستی دا اوس زمونږ یو array ده خو زه ورته وایم چې زما دا array انتخاب کا ته کوم ځای کې ما array لګولې ده نو ګوډ سپیشل ته لاړ شه array باندې کلیک اوکې که ټول به انتخاب وکړي اوس یې ډیلیټ بټن وخوړه ډیلیټ به شي بیا به ټول خپل داسې انتخاب کا بیا ډیلیټ کېږي شي خو زموږ انتخاب ضرورت نشته عمل ته لاړ شو بس په خپل ته انتخاب کوو ډیلیټ یې کړي دا شو آبجیکټ څه کار کوي انسرټ ته لاړ شه یو شیپ راواخله زموږ یو آبجیکټ دی کنټرول ډي سره ډوپلیکیټ واخسته دله مې بلیک کلر ورکړه زه ورته مال آبجیکټ انتخاب کا نو هماغه هوم ته لاړم فاین ان ګوډ سپیشل ته لاړم آبجیکټ باندې مې کلیک کړي څنګه اوکې کړم نو دا دوه آبجیکټ انتخاب کړه ډیلیټ کوم که هر څه سره کوم کولی شم صحیح شو نو دا موږ سره ګوډ سپیشل کې د آبجیکټ کار دی بل ورپسې د رو ډیفرنٹ او کالم ډیفرنٹ څه شی دی موږ سره په دې کې ګوډ سپیشل کې رو ډیفرنٹ کالم ډیفرنٹ ګوره ورته اول خو رو ډیفرنٹ دی دا ما سره کالم دی که نه او دا رو ده صحیح ده ویا وی دا کالم دی دا بل رو ده دا رو دی دا ودیستی یو رو دی کالم ها د رو ډیفرنٹ مطلب دا دی چې دا رو ده موږ سره او دا موږ سره کالم دی اوس ګورې ما دلته یو نوم ولیکه مثال خبریا نمبر دی یو نوم دی چې هر څه دي ټول علي دي خو په دې یو کې مې خان ولیکه زه ورته څه وایم په دې رو کې کوم یو نوم داسې بدل دی ډیفرنٹ نو لاړ شه فاین ان ګوډ سپیشل ته ورته چې رو ډیفرنٹ اوکې که امکه خان یې درته انتخاب کړو که زه دا کالم انتخاب کړم ورته وایم چې خان کنټرول انټر مې کړه په دې ځای کې مو ته علي ولیکه وایم په دې ځای کې څه وکړه ماته ته ماته هغه بدل نوم وښایه چې کوم ډیفرنٹ دی خو ما انتخاب کړی کالم دی نو زه به م کالم انتخاب وکړم اوکې مې کړه بس دا راځه صحیح ده واپس مې ټول ډیلیټ کړي نه ها بل ورپسې یو بل کمانډ دی پریسیډنټس دی او ډیپینډنټس دی دا وروسته تاسو بیا وروسته مو وایئ په دې فارمولا ټیپ کې دا یعنې ټریس پریسیډنټس او ډیپینډنټس دی موږ سره صحیح ده دلته لږ صحیح ویلی کېږي او دلته خو سړی دومره خاص نه پوهېږي لکه ګوره کار یې ته اوس ښیم ما ولیکل چې 100 200 300 500 دا مې راوړل ځای کې دلته مې ولیکل چې 800 600 700 او 400 وایم مساوي دا یو پلس جمع که دا یو سره پلس دا جمع که پلس دا جمع که انټر کړه صحیح شو دا د کوم ځای نه رالی د دې نه رالی که نه ها زه وتم چې دا د کوم ځای نه رالی ما ته اوس پته نشته نو زه لاړم ګوډ سپیشل ته پریزیډنټ یې ورته واخله اوکې که او دا ټول جمع شوي دا ته راغلی دی بس نو زه ورته یم داسې کار دی دا د کوم ځای نه راغلی فارمولا ټیپ ته لاړ شه کلیک آن دیس ون دا یې نښې ورکړئ دا لږ بیا صحیح راځي او واپس ریموو باندې کلیک کوم بس ختمېږي ښه دا چېرته جمع شوی دی چا سره لکه کوم حاصل کې دا چا دلته جمع شوی چې حاصل دلته راغلی زه ورته اوس بیا وګورو که نه لاړ شه ګوډ سپیشل ته ډیپینډنس واخله اوکې که وایي او دا دې سره جمع شوی دی دلته ما څه وکړل مساوي دا یو سیل پلس دا یو پلس دا یو پلس دا یو داسې انټر کړه بیا دلته رالم مساوي ما ورته چې سم جمع که دا یو کامه دا یو وایم دا د کوم ځای نه راغلی دا یو دا د دې دواړو نه راغلی که نه دی راغلی نو زه به ورته څه ویم لاړم چېرته ګوډ سپیشل ته دا مې ورته واغسته اوکې مې کوي دا دې دواړو نه راغلي خو دا دواړه د کوم ځای نه راغلي دي نو زه ورته څه وایم دلته راغلم ګوډ سپیشل ته پریزیډنټس آل لیولز مطلب دا خو به د دې نه راغلی خو دا د کوم ځای نه راغلي هغه لیول یې پسې زه شاته نو چې څنګه اوکې کړم دا یې انتخاب کړه هغه یې انتخاب کړه مطلب دا دی چې دا دې نه راغلي خو دې خاص پته نه لګي سړی په دومره نه پوهېږي صحیح شو نو اوس پته چې دا دلې نه راغلی که دا دلته نه راغلی نه نه فارمولا ټیپ کې بس په قدر د ښیي چې دا دې نه راغلی بس صحیح ده دومره د استعمال نه دی که دا د کوم ځای نه راغلی موږ له څه صحیح شو ګوډ سپیشل ته لاړ شم ورته وایم چې لاست سیل
زما په دې رینج کې وختي می رینج خبره وکړه کنه زما د رینج اخري خانه کومه یو ده وای دا ده دین اخو ستاره رینج او دین اخکته مستاره رینج نشته دی وای زم بس ټیک شمه ته پته ولګی دا کنه ګورو سپیشل تلاړم ویزیبل سیل اونلی رالم لمه سکه دا می هایډ کسي سمه کړل هایډ شو دا اوس وګوره زوم چې زه ورته وایم چې زما په دې شیټ کې کوم څه کې ورو یا کلم خو هایډ شوی نه دی نو زه به وګورم فایند ان ګوډو سپیشل ورته چې ویزیبل سیل اونلی داګه نه پس دا اوکے کا نو یو کرخه ماته راغلی داسې پته ته ولګي دا دوه انتخاب کا لاړ شه فارمیټ ته دا خو مېل دي کنه نه هایډ رو واپس به راښکاره بشي ورپسې راځم د ګوډو سپیشل ته کنډیشنل فارمیټینګ دا انتخاب کا دلته یو کنډیشنل فارمیټینګ به اپلای وکم لکه سه سیګنل نه خمه ورکړه زما په دې شیټ کې په کوم ځای کې کنډیشنل فارمیټینګ دی ته ماته لګو خایا ویم اوکے کړه ورپسې د ډیټا ویلیډیشن دا ډیټا ویلیډیشن بتا سروسته په ډیټا ټیب کې په دې ډیټا ویلیډیشن کې خپل موضوع د ورځ 2 ورځې په دې کې لګیږي نو زه به د ډیټا ویلیډیشن کار دا دی زه غواړم چې په دې سرینو کې په دې خانو کې د خلک درې نمونه علاوه بل نوم دیونه لیکي کله کې ته ولا پرې نه دی ځکه هغه نمونه کوم دي زه تم چې علي عثمان and نور دا درې نمونه دی په دې خانو کې لیکل کیږي اذروایز د دې نمونه علاوه قبول نوم پکې راغلی پرې نه دی ولا خدا خانه به انتخاب وکیلار بشي ډیټا تا ډیټا ویلیډیشن ته بلاړ شي په دې کې ورته والی لیست په دې کې وته نوم لیکي چې علي کاما عثمان کاما نور دا درې نمونه مې ولیکل او دا مې اوکے ک نو ماته لیست راکې لیکل ته ضرورت هم نشته دا بروز تاسو وای زه لیکم په دې کې علي انټر صحیح شو لیکم نور صحیح شو زه لیکم سجاد نو ته نشي کولای دا نوم دې کې اضافه کې ولیکي خو زه اعظم چې چرته دی هوم ته لسم کول شو خو خپل پابندي ما په پابندي درې باندې ولګوله او نو زه تم چې ډیټا ویلیډیشن نه تو خای اوکے کړه شي وای نه څنګه دا و پټیږي دا دې نه خدا خو ما تاسو ته پوهې لپاره ولیکل خو ته به چې د خپل تخکاری کنه دام هایټ کولای دا انتخاب کا واپس لاړ شه ډیټا ویلیډیشن ته او دا چیک ختم کړای نه اوکے کنه اوس باغ بٹن نه درکې اوس که ته معلومه ولیکي ګرځلي کوم چې علي پریدي نور پریدي خو څه جوړ دا ورسره ډیټیل سره تاسو وای دا به ډیټا ویلیډیشن سره به وای په دغه هوم کې موږ سره ګوډ سپیشل دا کمانډ نو ورپسې د فارموله ما په کوم ځای کې فارموله لګولې ده نو زه ما ته وخی کنه فارموله باندې کلیک کوئ دې ځکه نشته فارموله نشته ودم شي دې کې وګورئ کنه مساوي زو ته چې دا پلس کړی سره کنه دا دې کې نه راغله وځو اوکے پلس کا دې سره ما ته فارموله وخی وا نه دوانه تر کې خاطر ورپسې لاړم چې کمنټس تا رائټ په کلیک کما کمنټس بدل تزور کما بار اما غدي بهر دوی راغلي کمنټس راته وخایا یا کنډیشنل فارمیټینګ راته وخایا یا ډیټا ویلیډیشن کانسټنټ راته وخایا لیکل ټیکس به انتخاب کړی تا یا راته سو وخایا ډیټا ویلیډیشن راته وخایا صحیح شو فقط دا آبجیکټ مطلب دا چې یو شیپ راوړم شیپس دي او زه دا انتخابم دا شیپ نه انتخابېږي زه هم چې داسې کارو کا دا شیپ انتخاب کا نو به ټیکس نه انتخابېږي بس جسټ کار د شیپ سره د کوم طرف ته چې وړي هلته وړی شي نو اوس ټي وي بل سلیکشن پین دی موږ سره چې کله زه راشم په دې باندې کلیک کوم سلیکشن پین باندې دا به هایټ وکړم واپس یې آن کړم صحیح شو واپس کلوز کا نه مې پکار نو دا تاسو مکمل د هوم ټیب کار دا او ته مکمل ویډیو چې په چا کار بل درکم مکمل ویډیو پاتې شو په دې ځای کې ما پریخه په دې ځای کې څه پیسټ سپیشل مې پریخه دی باندې ته کار وکړم